یو خور سوال کړی دی وی زما زوی وی د انګریزانو په ملک وسیږي او یو انګریزی اسلام قبول کړی دی او د سره واده کول غواړي او د دې جنۍ څوک مشر نشته او نه دی الک څوک مشر شتي هلته نو دا واده کیدی شي او کنه. الجواب اشکال دی خور ته دا دی چې جنۍ دپاره ولي پکار دی مشر پکار دی او دلته ولي نشته او د الک هم ولي نشته. دا یاده کوي دا خبره چې د نکاح دپاره چې کوم شرطونه شریعت بیان کړي دي پای کې یو لوی شرط هغه دا دی چې زنانه دپاره به ولي موجود وي. ولي مشر ته وایي د زنانه مشر. مشر بیا په ترتیب سره هغه به داسې لکه پلار ټول نه لوی مشر پلار دی بیا نیکه او بیا بره داسې ځه که دغو کې څوک نه وي نو بیا زوی که چېرته د ښځې زوی وي او بل ته واده کیږي او زوړ خاونې مړي یا طلاقه کړي نو زوی د زوی زوی او داسې بیا دا سلسله ده. که دغه نه وي نو بیا ورور رور مشر دی اول هغه رور چې پلار مور کې شریک دی بیا چې صرف پلار کې او داسې دا طریقه روانه بیا رویرونه بیا تره بیا د هغه بچي او داسې دا مشران دي د زنانه. او الله په قرآن کې دا خبره کړې ده وانکحوا الایاما منکم ستاسو چې کومې جنکۍ دي دا په نکاح ورکۍ. خطاب چاته دی په نکاح ورکۍ؟ مسلمانانو ته. مسلمانانو کې ښځې هم دي نه نه د دې نه ښایسته چې مسلمانانو کې خو یا ښځې دي یا څه دي یا ښځې دي او یا څه دي یا به مسلمانان به یا ښځې او یا به څه وي. دا خطاب چا ته دی؟ سړو ته دی که ښځو ته هم دی. نو چې سړو ته دی دلیل دی په دې باندې چې زنانه په نکاح ورکول دا د سړو کار دی مشر په کار دی. او هغه حدیث واضح دی امام ترمذی راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ایما امرأة نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل فنکاحها باطل فنکاحها باطل. هر هغه زنانه چې په خپل ځان په نکاح کو بل چاته بغیر د مشر د اجازت نه دا نکاح باطله ده باطله ده باطله ده. ورسره د زنانه رضام په کار دی جنۍ په نکاح کې ردوانه خبرې دي د زنا د جنۍ رضا او د مشر رضا. ښه دا ولي چې کوم دی چې کوم مشر وي د ده پاره یو څو شرطونه پکار دي. یو دا چې د ده عقل به کار کوي لیونۍ نشي مشر کېدی. اوس یو جنۍ د پلار لیونۍ دی دی مشر دی نه دی دا ولایت به بل یو ته نقل شي بل چې کوم نږدې مشر دی. دویم شرط هغه دپاره دا پکار چې دی به بالغ وي ماشوم نشي کېدی. دریم دا چې دی به آزاد وي مری غلام به نه وي. نو څلورم دا دی ډېره مې خبره راوسته او زه الحمدلله کوشش زما دی هر وخت چې زه دا ملګري د وروڼه او خویندې په دې مسله باندې ښه پوه کړم. ګنې ما ته اوس دلته دا هم ویلی شو صرف دې خور ته پوس کړی دی چې دا نکاح کېږي او که نه کېږي. ما به کېږي او نه کېږي کې خبره ختمولی شو خو دا تفصیل دې د پاره وي چې هر کله ته داسې مسله راشي چې ستا په ذهن کې دا خبره وي. څلورم شرط هغې د پاره دا دی چې د دې مشر او د دې جنۍ د دې دین د دوی دین به یوي اتحاد الدین د دوی دین به څه وي هغه به یوي. یعنی کافر د مسلمانې جنۍ مشر کېدی شي نشي کېدی او نه مسلمان د کافرې مشر کېدی شي. ها دین بدلی مطلب یعنی کافر او مسلمان. اوس کې کافری لکه پلاری نصرانی دی او جنۍ یهودی ده مشر دی کنه دی مشر کېدی شي ولې مشر کېدی شي اسلام نه بهر دی. مسئله دا ده چې مسلمان په کافر جنۍ نشي مشر کېدی هغه د پاګې باندې ولایت نشتی او نه
کافر په مسلمان باندې ولایت لري او زور لري پوه شوې په دې باندې اوس د دې خور په دې مسله کې به څه وایو دوی ته کیږي تاریخ د پیشن کیږي نه کیږي ولې نه کیږي نو ولې ولې د کوم ځای راولې نا غصه شو په دې نیشه مشران کېده نو بیا به څنګه کېږي دا خو مشران یې کافران دي جنۍ مسلمانه شوې ده بارك الله فيك او ذكر تداوي هر وقت چی گوره د علماء نه بغیر گزاره نه کی گت دې ټوپونه وای چې مال پنځه وخت مونږ راځي دا مسله صرف دانه دې چې پنځه وخت مونږ دې چې صرف بز مونږ کوم دا یو نه وای نه وای دا مسله خو مونږ ته معلومه دي مونږ ته وای دا مسله معلومه دي تاسو سمویل یو ما سره نه سوله مسئلے بینوری اگر دیسی کورنے مبتی دزان نجو بکڑا آو یہ خلے نے پشم روان خبری کولے ما تو لا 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 اپلانے مترد میں اجی سے باول دا لٹک ایز دکے مترد کے مرتد دم رت زان گورے اگر پو دگا نوارکو با شیخ الاسلام ابن تیمی آگاد زان تیسوی او دا ٹکے والا او پتوے مولا گا والا یو مسلمانی بگی دی اسلام نمویز تو او دا ٹکے والا تنے دے معلوم چی دا مرتد دے کدا مترد دے دا دین بیان اول دا دی وضاحت کول دا یو لوی زیمہ واری اللہ دی علماء لور کرد او دا دی علماء پا ہمان لوی احسان دی لوی او دی خلکو تاوری دا دین دیسی مختصر او لنخ کارش شاید ما پی سوچ کرد دا گی یو وجہ دا دا لیکن زمکو دی ملک دا مولیان چی کم دی اکثر بدون مبالغه یعنی اخب و حقیقت تی اکثر دی جمعی خود بدا زیاد نزیاد دما سوطن دما انزان با دیو دوکر که ترجمه دا بس نورا قوسش دی مدخل کو ذهن کسی دی دین داده دا سگران خود دی جمعی خود بدا لازم شروع کم او ترجمه مالا رازی که چرت دی علماء دا دین صحیح بین کرده وی ما علا با بیدی عوامو تا پتا لگه دلوی چی دا دین ستا وی گوره دا کم ملگری چی لتا منگ سرکینی یا دا بحر نظم دا درسون او ریینی دا روز انا چی درس زیادی گی نتا تا پتا لگی چی زمان علم کم ده کنا دا فائده یاد که آغا سڑه وی زمان علم دیر ده کم سڑی سر چی علم ده اگر زیر تخبیل خبر اوکم منگ چی کل دا دی لار باندی قدم کی خو چی علم ازده کونو سڑے الکوالی و سڑے سخت جذبه کیو دا چی لیسی یو سو حدیثون دا ممیاد کرو بس ذہن کی وہ جیرا کیونو منگ گر حدیثون را تزبانی یاد دی دا پلانی شیخ سرم داو یا غر سرم داو خروز آنے چی بز منگ دا نیوی علم سر درسو و رورو دا مرحلم مخ کتلن و منگ تا بطل اگر دا چی منگ سر علم نیشتی زکی چلتا با نئی خبر منگا وریتا تو گر منگ تا خدا پتنو دا منگ کم زکیو نو بل از دا بل علیم سرنو دا بل سرنو بل کتاب نو بل کتاب نو بل کتاب نو دا خبرم پس رکی مضبوط ننو تا چی منگ پا علم کی انتہائی کم زکیو او چی سمر دا سر علم کمی نو دورا بتزان تا سعی علیم کم علم سرنی زان تا علیم زکی چی دا نور سنی دیلی دیلی اگر مشہور مطل لیکن وی چندخ کیوی که دن نٹوپو وی دنیا با دوم رئی زکی چی اگر دنیا ری دلی نا نو دلشان دی خلقو علم ری دلی نا لیکن چو علم آسان دی او زکی هر وقت علماء تا دعا گانی کوئی او بلا دای چی دا علماء دا خیر نا هر وقت فائدہ اخلی اس پتر دی مرگ و جن نلگی بیا دا وخی نئی دا مجلسی نئی تب ای نبی زب ایم یا نبی ما اغبل شیخ بی نبی نزک دا علماء دا علم نا فائدہ غستل بکات مخی دین چا بوی دنیا نا لارش اوز دلتا دا مسئلہ خوازی شو چی دا جنی مسلمان دا مشرانی سدی
كافران دي او ده كافر ولايت بمسلمان باندي نيشتي صحيح شو وسراش دي خبري للبيغمبر صلى الله عليه وسلم وي حديث كده رزي امام ابن ماجه امام احمد رواه ولد لا نكاح الا بولي ده زنان نكاح نكيجي مگر ده مشر باجازه سرا والسلطان ولي من لا ولي له او دوق حاكم باچا مشر مشر دے دا آغا زنانا چی مشری نئی حدیث کی مسئلہ واضح شو اس دی زنی دی جنی سر بسکے کچر تا مسلمان مشری دا مسلمان ملک تے نو بس آگا مشر شو دی جنی مشر دا آغا وقت مشر چی کم دے آگا شو بس اس دغم نیشتی یعنی مسلمان ملک ندے او دا انگریزان ملک تے نو بیچی کم علت اسلامی مرکز دے او دا مسلمانانو یو مرجع دا چی خلقو تا واپس کی گی مشعور زیده علتی علمان ایسی اگوی فتوی ورکی پکی منزون کی گی درسون و بینون آغازی تا دی واپش نو دا آغازی مشر یا امام یا علم آغا با دا جنهی مشر ایسابی گی جاکی چی دوی معذور دیده تیم کی او ایزا ما دا زوی سر جیدیم سوک نیشتی دی بارکی سوائی زوی دا پارا ولی شرط تے زوی دا پارا ولی شرط تے ندے شرط زوی دا پارا گورے دا ولی اجازت تا زورت نشتی الک چے رازی پا خپل چیز دا وعدہ کوم نو آگے کولیش کوز دلتا سوک دا تپوسو کی چے ولی الک دا پارا ولی لازم ندے و جنی دا پارا لازم دے و دا خود جنی سر ظلم ندے جنی عقل کمی او دا خبر چا کردی چی عقلی کمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردی عقلی کمی جنی نپویگی چی زمان خیر پسکی دا شر پسکی او پا معمولی خبرو باندی دوک کیگی او دیری جنکی دیسیشتی چی دا کورونو نتختی دلی پل پلار نیکارونا خاندانی شرمولی او سغوی مخبدی زکر چی اگر کم باغونه چی و تا اگر جوڑ کردی و کمی خبری و تا اگر کردی بایی که اسی سو میشتی در نقصان علاو شو چی کلا بکی سڑه نو چی کلا بکی سڑه نو هر چی سڑی دی نو سڑی دای چی بحر گرزی را گرزی اگر کوریم لیدلی دی اگر خاندانیم لیدلی دی نو خبر دی و جنی کور که در نرسن خبر دی چی دا لک سنگ دی دا کردار سنگ دی ده اونز او دست کئی کنه کئی پلاری سده روری سده کنه نو ده فیصله ده شریعت خعین ده انصاف او ده عدل فیصله ده علک ده پاره ده ولی اجازت لازم نده والله اعلم.